نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولو يؤاخذ الله الناس بظلمهم ما ترك عليها من دابة ولكن يؤخرهم إلى أجل مسمى فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون صدق الله العظيم. سورة النحل سورلسم پارا یوشپیتم نمبر آیت دی. پمخی آیتن کی کافرانو تا مہلت بیان شو. پدی آیتن کی ہم اللہ پاک کافرانو تا مہلت ذکر کی. اللہ رب العالمین فرمائی کہ چرما دا کافران پخپل کفر باندی پا عذاب سرا فوراً نیولی او گناہگار میں پا گناہ باندی پا عذاب سرا فوراً نیولی نو پا مقدس مکبا اس قسم زندہ سر نو پاتی شوی چی چا گناہ کولو فوراً عذاب ورکولی چا کفر کو فوراً عذاب ورکولی نو بیا با ہس قسم زندہ سر پاتی شوی. ذکر دا گناہ نا معصوم خلق اغب پیغمبران او فرشتی دی. نور اکثریت دا انسانانو دا دی مخلوقات دا گناہونو دی. چی دی گناہ کولو فوراً نیولی خدا بطول ختم شوی. بل اللہ جل شانہو فرمائی حدیث دا مسلم شریف دی چی زما رحمت زما پا غضب باندی غالب دی. نو کہ گناہ چاکولی فوراً نیولی نو دا اللہ غضب غالب کی دا پا رحمت. کفر چاکول و بورن نیول و سزای ورکول نو خدا اللہ پاک غضب نو رحمت برستو کی دو غضب بولاند کی او اللہ پاک فیصلہ کرد چی رحمت میں غالب دے و غضب مغلوب دی غضب رستو دی. نو در رحمت تقاضا دادا چی سرد گناہ سرد کفر اللہ پاک جند ورکی اللہ پاک پا دنیا کے نعمتون ورکی خوشحالے ورکی مہلت ورکی دا رحمت دی. کافر سرد دی چی اللہ دا سر منینا او بیام اللہ عرص ورکی ندا دا اللہ رحمت دی. غضب بکل راضی کل چی دا مرگ نیٹا پورا شو دی ملک اوز با پی غضب راشی نو رحمت اڑان دی شو دیر شو غضب رستو شو او اللہ فرمائی زما رحمت اڑان دی رحمت اڑان دی کافر لم ٹیم ورکی گناہگار لم ورکی نیکانو لفو اسم ورکی بدانو لم ورکی. بل اللہ جل شانہو دا ہر چا دا پارا وقت دا مرگ و دا سزا مقرر کردی. نو کچر دی کافر کفر کو فوراً یہ نول نا مقرر کیدو پیدا پاتے کیدنا لکہ مثال لکلی دی چی کافر بداش پیتا کالا بعد مڑکو او بیا با سزاگانے ورکوم دا قبر او دا آخرت او پا دنیا کی کافر سنگا کفر کولے و فوراً یہ نیولو نو دا خوش پیتو کالو تا نرسید. نو اللہ جل شانہو چی کم فیصلہ کڑی دا چی وقت دا مرگ دا ہر چا مقرر دی اگی پوری بدین جنتی ریک دینی کی کیو که گناہ کیو که کفر کیو بیا دا نیکی سر دا نیکی معاملہ دا دا گناہ سر دا گناہ معاملہ دا چی کلا وقت دا مرگ راگی نو اللہ جل شانہو فرمائی چی انسان تخپل وقت دا مرگنا یو ساعتم رستو کی دی و مخی کی دی نشی او دا زمون ایمان دی چی اللہ دا چا دا پارکم وقت لکلی دی بس ہم دغا دی نه د دین وړاندې کېدل شته او نه رستو کېدل شته
مقرر دی وخت بیا الله جل شانه ته د مشرکانو کافرانو قباحتونه ذکر کړي دا مشرکان د الله پاک د پاره لوریان ثابت نعوذ بالله وی د الله لوریان فرشتي او دا دومره بي وقوف خلق دي چې خپل ځان د پاره لوریان بدګني ځان د پاره بدګني او الله د پاره ثابت چې د الله لوریان او بیا دومره دروغجن خلق دي چې سره د دې دومره غلطي عقيدي وي جنتم زمنګ دي دی خوی اول خمو قیامت تا زنا دا مرگ نماد رسشتنا خو کچری وی نو بیا موی زمان جنت دی نو سرد دی دومر دروغو دا گناہونو دا کفر بیا دا جنت تمام ساتی اللہ پاک فرمائی دا تمام ساتی یو خواہ کفر کے اللہ دا پار لوریان ثابت ہے پا اللہ دا روح ہوئے او بیا تم د جنت نو یقینا خبر ده چې الله فرمایي د دې کافرانو د پاره جهنم دی او دی باغې ته وړاندې کول شي ورته کول بشي د کدی خدای الله د پاره شریکان ثابت کړی دي اولاد ثابت کړی دي په الله یې دروغ ویل دي نو د دې سزا ده چې دی به جهنم ته ځي د جنت دا خبره دی به ځای کوي او بیا الله جل شانه نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته تسلی ورکړي نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بدے کافرانو تا دین دعوت ورکو دی با نمانو داغی باوجود دا نبی علیہ السلام دا دعوت باوجود با نبی علیہ السلام چکر دی با دعوت انمن نبی علیہ السلام بخفا کیدو اللہ پاک فرمائی چستان اولان نمان ار امت تا پیغمبران لی گلی دی خودی پیغمبران مخالفت دی قومون کردی دی زکا شیطان بدے قومون تا بد کارون خیستا کردی کار به بدو او شیطان ورته دا خډر خکار تکي نو د پیغمبر مقابله او تکذیب به نو هغه پیغمبرانو هغه هم صبر کړی ته هم صبر کوا خفکیګه ما مونږ ته قران کریم وحی نازل کړی دا د بارا دین چې د دین دعوت ورک کوي منو هم صحیح او کوي نه منو پدیم خفکیګه ما زکه ته په دې باندې مکلف نه چې دې باندې به تاسو ایمان راوړي دعوت ورکوا دین اور سوا هدایت بیان کا نور قبل ول او نه قبل ول دا ذمہ داری نبی علیہ السلام ته الله فرمای پتا باندې نه دا پتا صرف دین رسول دین دی رسول وی نه من خپکیږه ما بس نه من خپل غلطی کافر دي تا خپل قران او ته بیان نو چې نه منی تخفکیگا ما دار دی بد قسمتی دا او نور قرآن کریم کے نقصان نشتا دا دا ہدایت کتاب دی دا اللہ دا رحمت کتاب دی دا ایمان کتاب دی کچھ دیئے نمانی دا بدبخت دی او بی اللہ جل شانہ دا رکو پاخرہ کی دا خپل وحدانیت دا دلیل عقلی او ذکر کی اللہ پاک فرمائی زمکہ مڑوی خوشک زمکوی او چې کله په اسمان طرف نه باران نه اورو دغه شاړه او چې زمکه را ژوندې شي نو دا کافران وایي چې د مرګ نه بعد جون نشتا څنګه چې دا مړ زمکه را ژوندې کېدل آسان دي د قرنګ د کافرانو ژوندې کېدل هم آسان دي په دې آیاتونو کې دلایل دي د الله د یووالي خدا غچا د پاره چې غید الله په دین کې سوچ کوي خدا کافران سوچ د الله په دین باندې نه کوي نو ځکه د ایمان نه وروړي اخرت نه بني الله جل شانه فرمایي ولو يؤاخذ الله الناس او کچرنی ولی الله پا خلق لرا بظلمهم په سبب د ظلم او د گناهونو د کفر د دوی په عذاب باندې فورا نیولی ما ترک علیها من دابت نبی پریخی په دې ځمکه باندې اس قسم زنده سر ولكن يؤخرهم لكن الله پاک رست کوي بي الى اجل مسمى تر یو نیټه مقرره پوری فاذا جاء اجلهم فسر کر چراشی وقت عذاب د دوی نیټه د مرګ د دوی لا يستاخرون ساعه نشرست کې دی یو ساعت د خپل وقنا ولا يستقدمون او وړاندې کې دی چې د خپل وقنا ويجعلون دا کافران ګرځوي لله د الله پاک د پاره ما هغه بچی یکرهون چې دی د خپل ځان د پاره بد ګڼي لوريان
وتصف او وائی السنتهم الكذبا جبید دوی دروغ صدروغ وائی اغدا ان لهم الحسنى چه سراد دے کفر دوی دا پارا جنتم دے کافرانم دیو بیا پاک لاداوی جنتم زمان دے دا دروغ لا جرم یقینا ان لهم النار بے شکر دوی دا پارا اور دا جہنم دیو انہم مفرطون او دی باغی تا دکا کولی وڑان دکا ولی بشی تاللہ قسم پالا لقد ارسلنا الى من قبلکا فتاقی سلمان لیگلی دی الى امتنتا من قبلک استان وڑان دی پیغمبران فزین لهم الشیطان اعمالهم پس خیستکڑو دی امتنتا شیطان دوی بد عملنا دوی بد تغذیب کو دا پیغمبران فهو ولیهم اليوم دا شیطان دوی ملگری ننس پا دنیا کے ولهم عذاب علیم دوی دا پار عذاب دردناک دی پا آخرت کی اس کو سر شیطان ملگرتیا کئی خوب آخرت کی بدی بیا سک ملگرتیا نکی دی بجہنم تزیم وما انزلنا عليك الكتاب او من ندنا جلکڑی پیغمبر علیہ السلام پتا باندے قرآن کریم الا لتبینا مگر د پارا دی چت بیان کی لهم دیتا الذي احکامات اختلفوا فيه چې دی پاغي کی اختلاف کوي د کافرانو د مؤمنانو سره اختلاف د دیو چې مؤمنان به الله یو دی کافرانو به نه یو نه دي مؤمنان به اخرت شتو کافرانو به نشتا پیغمبر علیہ السلام مغتا قرآن نازل کو چې د دې تسم مسله بیان وهدن او دا قرآن هدایت دی ورحمتا او رحمت دی قوم یؤمنون دی قوم د پاره چې ایمان وروړي والله انزل من السماء ماء او الله پاک نازلی د اسمان طرف نوبو فاحیا بالارض بعد موتها پس الله پاک ژوند کوي په دیوبو باندې زمکا پس د مرګ داغي د خشکېدو داغي ان فی ذلک یقینا پدی سيزن کې لا يتنخامخ نغر الله پاک د وحدانیت دا لقوم من دی قوم د پاری اسمعون چغی خبر اول او باغی باندې سوچ گئی واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین